ما خوب د نبی علیہ الصلات والسلام می خوب کیولیدو او والسلام مولانا فضل الرحمن صاحب ولاری چې مسلمانانو دا خوبونه چي دي دا هغه خوبونه نه دي چې دا رحماني خوبونه دي دا ذهني خوبونه دي یو کمره دا پکې رسول الله صلی الله علیه وسلم ولار دي صلی الله علیه وسلم زبون یو استاد دی هغه په دروازه کې ولار دي خلکو ته اجازت هغه کوي چې دننه لار شي جی السلام علیکم ګران کتونکو زیم ستاسو ورور تاسو قربا صدیق صافی ګران کتونکو تاسو ګوري صافی ټی وی ډیر زیاته بهترین ډیر زیاته زبردست او داسې ویډیو چې کوم دغه ما تاسو لپاره وړی دا چې زه یو ویډیو ګورم هغه زما خوښ شي او هغه زه تاسو ته وړاندې نه کوم نو هغه قتل چې کوم دی زما لپاره فضول ډیر زیاته بهترینه او داسې معلوماتي ویډیو چې کوم دغه ما تاسو لپاره وړی دا چیرې د خوبونو حواله سره چې کوم دغه داسې ویډیو د چیرې مفتی منیر شاکر سے وای چې خوبونه دا سه فضول او ذهنی خوبونه دي باس خلک چې کوم دی غدا سی وای چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چې کوم دی غمنګ له خوب کې رالو مون خوب کې ولیدو دا د خبرې چې کوم دی غه ما تو فرمایلی دا د خبرې وکړلې دا سه داسې انداز کې چې کوم دی غه ما ولیدو زور سره بلاو شو مونږ وای دا ذهنی خوبونه دي دی ما چې کوم دی غه یقین مساتای دا سوک وی دا چا سوچ دی چا فکر دی د مفتی منیر شاکر سے سوچ دی بیا چې کوم ویډیو ما تاسو لپاره وړی دا د مفتی منیر شاکر سره ویډیو چې کوم دی هغه به زه تاسو لپاره لومبه پلی کوم او د دې نه پس چې کوم ویډیو به زه تاسو لپاره پلی کوم د ټولو پښتنو ډیر زیات وخت مولانا محمد امیر بجلیګر سره ویډیو دا او د خوبونو هغه تعبیرونه چې کوم دی هغه بیان کړی دی او خپل غاندازي بیان کړی چې زه کوم انداز کې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سره زما ملاقات شوه دا دوه ویډیوګان چې کوم دی هغه ما تاسو لپاره وړي د مفتی منیر شاکر سره ویډیو طرف ته به قدم اخلو ما سره اوسې چرته زموږ د خپل ځان خیال ساتي د دینه پس برازو بیا به د مولانا محمد امیر بجلیګر سره ویډیو ګورو او ربه نو راځي چې ګورو او ورو د مفتی منیر شاکر سره ویډیو نو الله فرمای ما د خلقو نو وعده غستې چې دا کتاب به بیانوي خو زموږ مولایان چې د کم څه بیانوي دا کتاب لانے کلمہ ہوا پپلو سرات بتیر شی اول خدا قرآن کی پلی سراتو خواہ ایک ششتہ پکی گا نا دو اختنا نرے دے دا الماس نا تیرے دے پینزو سوا کالا دا سی دے پینزو سوا کالا دا سی دے پینزو سوا دے کم زی کلی کلی قرآن دے کم زی کلی کلی ششتہ پکی اول خوی راتو خواہ ایک ششتہ پکی بیا به پلانې کلمه ووایي او په دې باندې داسې تیر شي په کلمو سړی تیریږي پلانې مونځ وکړي دا کار به وشي نو تاسو خو وروره د مونځونو ټیکه داران یې د الیکشن مولې بایل صلات تسبیح به م کړی وی دعا به م کړی وی چې یا الله مونږه ټولې مینېګانې تاسو له ټولې دعاګانې درځي طول عمر ما عوام توظیفه او خدلې په خپل وظیفو مخبل شټو نه ولې بایل خپل وظیفو مخبل شټو نه ولې او تاسو ته رسول الله ام راغله خوب کې صلی الله علیه و علیه جان نیم د تپلاس کې نه ولې چې زم تاسو سره جمعیت کیا ما خوب د نبی علیہ الصلات والسلام می خوب کې ولیدو او والسلام مولانا فضل الرحمن صاحب ولاړی او نبی علیہ الصلات والسلام هم په دې خلاص کې دا جمعیت علماء اسلام چې کومه جنډه ده نبی علیہ الصلات والسلام هم دا جنډه نیولې وی لاس کې صلی الله علیه وسلم دا جنډه په لاس کې نیولې هم دا جنډه لاس کې نیولې وی دا څومره جنډې چې تاسو تفکاری د غیر او زموږ د پاکستان د خلکو دا څومره جنډې چې دي مولانا فضل الرحمن صاحب دا ټول جنډې را جمع کی او په دې ټول د پاسه د امریکای جنډه پرته شي مولانا فضل الرحمن صاحب دا ټول جنډې یو قبر وکړي پای کې خخه کې او د جمعیت علماء اسلام جنده د قبر د پاس او درې زم تاسو سره پارټی کوي او مسلمانانو تاسو به تر کم وخت پورې د الله او د رسول استهزاء کوي کم وخت پورې به د الله او رسول سپکاوی کوي دا خو څوک خي تر کم وخت پورې الک الله ای خي کته پیغمبر خوب کی راځي څوک د لاره لګي خاچ الله تا تراول غلو نبی او د ته جنده ملاس کیونی و او دا مبارکین دل درکړه او پرون یا نن فیل شوی نو دی معنی دار چې الله تعالی تا پتا هغه چې پاس بشي خو تاسو پیل شو دا خو ته خدای درو ورته
یعنی الله او رسول دواړه له یاذ بالله پوی هغه تعالی جنډه درکه خو سبا ورځ په تاسو ته نه وچی دی جنډه باندې بخاورې و تا خو ته رسول الله سپکاوی کوي صلی الله علیه وسلم ځکه زه تاسو ته وایم چې مسلمانانو دا خوبونه چی دي دا هغه خوبونه نه دي چې دا رحماني خوبونه دي دا ذهني خوبونه دي ته چې د یو سړي ذهني خوبونه دي ها سره مینه لري دا هغه په باره کې خوب ویني کچری دا رشتیا لا خودلې کچری دا خوبونه رحمانی وې نو ستا پرته نه علاوه دا نور ټول پرته ته به خوب کې پیغمبر راغلی وې وته داسې به کوته خوځولې وې صلی الله سبا سبا واړه د مولایانو پرته تلاشه دا خوبونه په کار دی چې پی ټی آی لیدلې وې مسلم لیگ لیدلې وې نېشنل لیدلې وې اغه ته ویلی چې ټول پارٹی ولې سبا سبا د مليانو پر کته واړ دا تاله ولې راځي دا کستا ذهن دی او چې د بچا خان پرټه ولاوي او له بچا خان خوب کې راځي او چې د پی ټی آی پرټه ولاوي او له عمران خان خوب کې راځي دا خوبونه د څه شي دي دا ذهني خوبونه دي پیغمبر په مشرما وې الله په مبد نام وا نو تاسو سره خود تمامه دنیا وظیفه دي پهل ولې شي او تا خو چې منځونم نظر بخما خو یو کار وشاله ک په دیو خبر ارزو ډیر خوشاله سم چې حوض کوثر باندې بارش نه څه شی بني حوض کوثر باندې بارش نه نفری کم شو اوس دا حج د په شرمونو منګو شرمولو لکونه خلق راشي خزانه شی بوتله رش ډیر ده نو موږ خپو چې حوض کوثر باندې بچو او جنت کې بچو زکه چې اوس کم سره ووټ ورکی اغه جنت لذی نو چې دومره ډیر جنت تلاټ شي خدا خو جنت کم بیت الله شریف غونی حج جوړ شي اغه الله تعالی نفری کا مګره غم مکر یو څوک آسان په حوض کوثر باندې نور بټول پکې نه نو کم از کم آزاد خوب وو خبره پوه شو جی ګران کتن کو تاسو د مفتی منیر شاکر صاحب دا کمپلیټ بیان چې کوم دغه تاسو عمر دلو ام کتل چې په خپل بیان کې د یو څو خبرې چې کوم دغه وکړلې او هغه دا وکړل چې پولیس رات چې کوم دی دا په کوم ځای کې راغلی دی دا خو لکه ما په قرآن پاک کې چې کوم دی بیخي نه دی کتلی او بعض خلک چې کوم دی هغه دا وایي چې یاره دا د ویښتنه چې کوم دی هغه نری دی او د الماس نه چې کوم دی هغه تیره دی نو په دې ما به تیریږي څنګه او هر یو کس چې کوم دی په دې ما تیریږي نو وایي دا پولیس رات راته چې کوم دی هغه وښی وایي کنه چې دا دی چېرته وایي ما خو چېرته نه دی کتلی ما خو د سر نول تر اخره پورې ټول قرآن پاک چې کوم دی هغه ویلی دی په ترجمه مې ویلی دی ما چرته وینه دی کتلې بلې دا خبره شامل کړه چیرې مونږونه چې کوم دی بس وای تاسو مونږونه ته کار ویلې دی جمعهونه چې کوم دی غډه کی بس وای د سحر مونږ دی د ماسپخین دی وای دا صلات تسبیح دا دا ټول مونږونه دی بس وای مونږونه تم کار ویلو بس خلک چې کوم دی غپ کې ویلا دا خبره مو چې مال حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چې کوم دی غ خوب کرا غلې دی او وای په خوب کې مور سره فضل الرحمن صاحب چې کوم دی غلې دی او وې دا ټول دنیا چې سمرم جنډي دي کدل ته د پاټې جنډي دي کدل د ملکونو جنډي دي وې دا ټول را جمع کی او وې دا چې کوم دی هغه په قبر کې کی دی او وې د پاسه چې کوم دی هغه په جماعت علما اسلام د جمعه جنډه چې کوم دی هغه په د پاسه کی دی نو مفتی منیر شاکر صاحب چې کوم دی هغه دا خبر په خپل بیان کې چې کوم دی هغه شامل کړه چې تاسو له حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چې کوم دی هغه خوب کرالو هغه جنډه درک او هغه تاسو په پاټې کې دی لکه تاسو د وینا مطابق نو دا خوب چې کوم دی هغه راوسته چا دی دا الله پاک راوسته دی او الله پاک چې کوم دی هغه د نبی له سلام په خوب کې راوسته دی ځکه دا خو منه یې کنه نو دا غي باوجود چې کوم دی و هغه تاسو وټونه چې کوم دی هغه بیلل نو آیا ذو بالله چې کوم دی لکه نبی له سلام او الله پاک چې کوم دی هغه دینه نه خبر وو کنه لکه تاسو یې نو دا څه کې دی نشي بيخي نشي کېد ځکه چې الله پاک او نبی له سلام چې کوم دی هغه کلو غوړي نو بیا به نور پټین لم پاو خوب کې چې کوم دی هغه راغلی چې ګوره بالکل د جمعیت پارٹی کې به شاملې وو که شامل نشوي کنه نو بیا به دا ټول چې کوم دی هغه راغلی تاسو سره پارٹی کې شامل شوی دا د مفتی منیر شاکر صاحب چې کوم دی هغه خپل سوچ دی خپل فکر دی دا خبره چې کوم دی هغه په دې خپل بیان کې چې کوم دی هغه شامله کړی دا په الله پاک او په نبی له سلام باندې چې کوم دی هغه وای دروغ چې کوم دی هغه تړای مخه عالمان چې کوم دی وای هغه لکه باز دین چې کوم دی هغه وې د سینه بیان ای بلې دا خبره هم شامل کړل چې را دروغ ویل نه دی پکار ته دروغونه چې کوم دی هغه ځان ساتل پکار دی
اوس چې کوم بیان ما تاسو لپاره وړ دی چې آیا خوبونه څنګه دي؟ خوبونه دي څنګه؟ خوب کې بدل حضرت محمد صلی الله علیه و سلم راضی څنګه؟ کم انداز کې بدل راضی؟ آیا حضرت محمد صلی الله علیه و سلم دل خوب کې رالو نو دا په حقیقت کې راغلی دی که نه؟ دا په حقیقت کې نه دی راغلی. دا بیان ما تاسو لپاره وړ دی د چا مې راوړی دی؟ هغه علم می راوړی چې هغه د ټول دنیا چې کوم دی هغه ډېر زیات وخت دی، د ټولو پښتنو ډېر زیات وخت دی، چې هغه په یورپ کې دی، هغه په افغانستان کې دی، هغه پاکستان کې دی، هغه په ایران کې دی، هغه په نور څومره ملکونو کې هم دی، په امریکا کې دی، په یورپ کې دی، دا هغه ټولو ډېر زیات وخت دی. او بیانات یې داسې جلالي بیانات دي که نه چې هغه ستاسو هم ډېر زیات وخت دی. مولانا محمد امیر بجلیګر صاحب بیان چې کوم دی هغه ما ستاسو لپاره وړی دی. ما سره اوس چېرته ځیم او کمپلیټ بیان چې کوم دی هغه بیا شارټ شانتې ورکوټې شانتې کلپ دی، خو ډېر مزیدار بیان دی او مکمل د خوب چې کوم دی حوالې سره خبره کړې ده. ما سره اوس چېرته ځیم د خپل ځان خیال سره راځي چې وګورو وورو د مولانا محمد امیر بجلیګر صاحب بیان. خدای وایي زم دا کار کوم او تاسو هم کوئ، نو چې الله وایي زه او زما ملکی کار کوم کار کوي هغه تاسو هم کوئ، او تاسو هغه نه کوئ نو په دې نه صراط المستقیم یی. اوس درود به وایي کوم درود؟ مولانا مدنی رحمت الله علیه به وایي داغه دا درود و اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت وسلمت عدد ما في علمك وعدد ما تحب وترضى. اے اللہ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دمر رحمت لے گا صلی اللہ علیہ وسلم. عدد ما في علمك وعدد ما تحب وترضى پا اغا شمار چی پا کم شمار ستا پا علم کے دے چی ستا پا علم کے کم شمار او پا اغا شمار چی پا کم ترازی کے گی. اس حساب وائے چی دا خدای پا علم کے سمرا شمار دے سو کیا اندازہ لگولیش؟ نو صاحبا دا ټول دنیا دی په یو ټکی کې راګیرا کړه. عدد ما فی علمک و عدد ما تحب و ترضا ته په دې درود ځان عادت کا. بیا ته ګوره چې تا سره د شپې څه معاملې کیږي، د شپې در سره څه معاملې کیږي؟ بیا ګوره د رسول الله صلی الله علیه وسلم زیارت اقدس به تا ته نصیب صلی الله علیه وسلم. په خدای قسم د رسول الله په منبر ناست صلی الله علیه وسلم چې زه چرې ویم نو دا درود وی. یو کمره ده پکې رسول الله صلی الله علیه وسلم ولاړ دی صلی الله علیه وسلم. زمونږ یو استاد دی هغه په دروازه کې ولاړ دی، خلکو ته اجازت هغه کوي چې دننه لاړ شي. نو زه چې ورغلم نو ماته یې وویل چې دننه لاړ شي. چې دننه لاړم نو رسول الله صلی الله علیه وسلم زه صلی الله ځان ته غاړه ایستم. ماشاءالله او دسې غاړه ایستم چې د هغې سینې هغه یخوالی اته ورځې بیا زما په دې سینه کې و. اته ورځې ماشاءالله. عزیزانو اهدنا الصراط المستقیم تلو باندې سړي ته هغه خوند نصیب شي چې د دنیا د خوندونو نه بیا بې نیاز شي. رحمان بابا ته چاوی دا تماشا وګوره دا وګوره، هغه ورته ویل چې دا ستا په تماشا یم خبر شوی، نور خبر په تماشا د عالم نه یم. دا ستا په تماشا یم خبر شوی تا نه لویه تماشا بله چرته. اوس د عاشق سړی لویه تماشا د محبوب نه سوا بله چرته. نو الله او رسول چې د چا محبوب شي هغه د دنیا د تماشو نه بې نیاز شي. د دنیا تماشې ورته بیا څه نه ښکاري.
دا نن چې د دنیا تماشو ته دا خلک ګډیږي د دوی پړکی د خدای او د رسول تماشا نه ده راغلې په هغه تماشا خبر نه دي ځکه د دنیا تماشو ته ګډیږي که هغه تماشا باندې خبر شي دا تماشې به خاص و خاشاکم مرتخکار میشه جی ګران کتونکو دا دوانه ویډیوګان چې کوم دغه تاسو واورېدل اوم کتلې د مفتی منیر شاکر سره ویډیو چې کوم دغه تاسو واورېدل اوم کتلې او د مولانا محمد امیر بجلیګر سره ویډیو چې کوم دغه تاسو واورېدل اوم کتلې مولانا محمد امیر بجلیګر سره چې کوم دغه په خپل بیان کې یو خبره چې کوم دغه شامل کړل چې رزي او درود چې کوم دغه ډیر زیات وي ماغه او درود چې کوم دغه په دې ویډیو کې چې کوم دغه شامل کړی دی نو دا درود زه ډیر زیات وي ما نو د شپې ما خوب ولیدلو چې کله ما خوب ولیدلو نو نبی علیه السلام وی په زمونږ یو استاد یو هغه په کمرې په دروازه باندې ولاړ دی او حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چې کوم دغه په کمره کې دننه ناست دی وایي زمونږ د استاد به خلکو ته اجازت کولو چې ته دننه راشه او ته ایسار شه نو زه چې کله ورغلم نو ماته ویلي چې دننه لاړ شه زه چې کله دننه لاړم نو حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چې کوم دغه ځان ته تر غاړې باسلم وی دا غی د سینې غ یخوال اتو ورځ زما په بدن کې حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم چې کوم دی غد خپل ځان ته غاړې باسي نو زم ټول عمر باغه سینې غ خوان د سینې غ یخوال ا خوشبوي هغه د انسان په بدن کې مولانا محمد امیر بجلیګر سپ چې کوم دی غو ویل چې اتو ورځ د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د سینې غ یخوال زما په بدن کې وناک چکم دی پاغه کې درد ته او درود شریف چکم دی هغه کثرت سره وای چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دیدار ستاسو نصیب شي زیارت چکم دی هغه نصیب شي امید در به کوم چې دا ویډیو چکم دی هغه بس تاسو ډیره زیاته خوښ شي ویډیو سره لایک کمنټس او شیر کړئ او صافی ټی وی چکم دا ضرور بل ضرور سبسکرایب کړئ چې زنور په ساده لپاره بهترین نه بهترین ویډیوګان چکم دی هغه زروړم تر نوې نن ویډیو پورې صدیق صافی تورکه جز دلیل پامان په لویلم سپارم